اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ویلکم ٹو نیو ایجوکیشن فرسٹ ایئر اردو پاکستانی قومیت کا مسئلہ د هغې کې زموږ سره لاست لیکچر دی نن او قصه د پاکستاني د قومیت چې دی هغه روانه ده او هغې کې موږ ویلي وو چې د خطو سره دومره زیات محبت چې دی هغه نه دی پکار په مقابله د ملک کې چې هغه خطه چې دی چېرته د ملک نه جدا نشي. اس پسی گورے میں پاکستان کی سب اقوام کا مداح و معترف ہوں. ډاکټر سید عبدالله وی چې زه د پاکستان د ټول اقوام د قومونو د هغې مداح او معترف. مداح تعریف کرنے والا، معترف اعتراف کرنے والا. که هغه زموږ سره ټول قومونه دي، که هغه پنجابیان دي، که هغه پښتانه دي او که هغه بلوچیان دي، که هر قوم دی د هغو ځان له خپلې خپلې ژبې دي، نو ډاکټر سید عبدالله وایي چې دغه ټول قومونه د هغې زه مداح تعریف کوونکی یم، دا ټول قومونه زه منم، د هغې زه اعتراف کوم. اسی طرح میں پاکستان کی ہر زبان کی ترقی کا خواہاں ہوں. او دغه شانې زه د پاکستان د هرې ژبې د ترقۍ هم خواهان یم چې څنګه دغه قومونه دي د هغو ځان له خپلې ژبې دي د هغې ترقي هم غواړم اور ہر زبان کے فروغ کے لیے کوشاں بھی ہوں اور د هرې ژبې د ترقۍ دپاره کوشش کوونکی یم. مگر یہ سب اس شرط پر، لیکن دے شرط کړي چې د هغې دپاره شرط دا دی کہ ہر علاقے کی خوشحالی مجموعی قومی خوشحالی میں اور ہر خطے کی زبان ملک کی مسلمہ قومی وحدت میں کوئی خلل نہ ڈالے. چې د هرې علاقې خوشحالي چې دا هغه مجموعي قومي خوشحالي چې هغه د قوم د خوشحالۍ سره چې هغه تعلق ساتي او د هرې خطې ژبه چې دا هغه د ملک مسلمه یعنی تسلیم شو د منلی شوي قومي وحدت چې دی په هغې کې څه خلل نه راولي، خلل رکاوټ یعنی په هغې سره زموږ قومي وحدت چې دی هغه نه خرابېږي، زموږ اتفاق او اتحاد د ملک چې دی هغه نه خرابوي. نو وی په دې شرط باندې زه دا ټول قومونه دا ټول ژبې دا منم او د دې لپاره کوشش کوونکی یم او ویم چې دا دې ترقي کوي. بلکہ سب اپنے انفرادی رنگوں کے باوجود ملک کی وحدت کو مستحکم کرنے میں پورا اشتراک کرے. بلکہ ټول چې کوم دی خپل انفرادي رنګ یعنی علاقه او زبان خپل د علاقې او د ژبې سره سره د هغې باوجود د ملک د وحدت یعنی د اتحاد او اتفاق د مضبوطولو دپاره دی پورا چې دی هغه کوشش کوي، اشتراک یعنی په هغې کې دی شرکت کوي. یہ ان تاریخی حقائق کا تقاضا ہے، تقاضا یعنی ضرورت، دا د هغه تاریخي حقایقو تقاضا ده یعنی کوم چې زموږ د ملک تاریخ دی د 47 پورې جن کے زیر اثر ایک الگ ملک کا خواب شرمندہ تعمیر ہوا چې د هغې په وجه باندې د دې تاریخي حقایقو په وجه باندې دا یو جدا ملک چې دی خواب شرمندہ تعبیر ہونا جس کی کوئی تعبیر ہو چې هغې یو تعبیر جس پر عمل ہو سکے چې په هغې باندې عمل شوی یعنی مسلمانانو چې کوم تحریک د پاکستان دپاره هغه چلو نو په هغې کې هغو کامیاب شوي. اب رہا یہ سوال، نو اس د دین یو سوال چې دی علاوه د دین دا پاتې شو کہ جب یہ ملک مسلمانوں کو حاصل کرتا ہے نو د چې کوم مخکې سوال کړی چې دا د مسلمانانو ملک دی نو په دې کې ډول مذهب والے څه کار کوي، د هغو په کې څه کار دی. نو چې دا د مسلمانانو حاصل کړی شوی ملک دی اور انہی کے نظریے کے خاطر بنا او د مسلمانانو د نظریې په خاطر د اسلام د نظریې په خاطر باندې جوړ شوی دی تو پھر اس میں غیر مسلموں کا کیا مقام ہے. نو بیا په دې کې د غیر مسلموں څه مقام دی، غیر مسلمه زموږ په دې ملک ولې اوسېږي. اس کا جواب یہ ہے، نو د دې جواب دا دی کہ وطن ہونے کے لحاظ سے پاکستان مسلم اور غیر مسلموں کا مشترک وطن ہے. چې د وطن په لحاظ سره پاکستان چې د مسلمانانو او د غیر مسلم چې د هندوان سکان او عیسایان د هغو په شریکه باندې زموږ یو وطن دی. اور وطن کے اشتراک کا دوسرا مطلب ما سوا اس کے کچھ نہیں. او د مطلب د وطن د اشتراک د شریکېدو د دې دویم مطلب نه علاوه بل څه چې دی هغه نشتی. هغې نه بل مطلب چې دی هغه دا نشتی کہ اس میں دنیاوی لحاظ سے مسلم اور غیر مسلم شریک حقوق مساوي ہوں گے. چې د دنیاوی په لحاظ سره د دنیا په لحاظ سره مسلمانان او غیر مسلم چې کوم دي هندوان سکان او عیسایان د هغو شهري حقوق چې دي هغه مساوي یعنی تعلیم ټول ته به یو شانې تعلیم ورکولی کېږي، که مسلمانان دي که بل مذهب والا دي، که صحت دی داسې روزګار دی دا برابر به میلاوي. اور مذہب کے فرق سے او زمونږ صرف د دو سره صرف یو فرق دی چې هغه د مذهب فرق دی چې مونږ مسلمانان یو او زمونږ مذهب اسلام دی او د دغه غیر مسلم مذهب ځان له بل دی
سے نو زمونږ صرف د روس سره دغه فرق دی. ان کې حقوق شهریت د دې علاوه حقوق شهریت په زمونږ یو شان کې د یو شهري چې کوم حقوق دي هغه به یو شان کې امن و آسایش کم امن دی نو یو شان امن به ورکولی کېږي او حقوق و اختیارات او یو شان کې حقونه اختیارات به میلاویږي. اختیارات میں کوئی فرق نہیں ہوگا. نو پدی کی بس فرق نہیں دا مونږ ټولو ته یو شان میلاویږي. اس کے علاوہ اسلام میں یوں بھی عبادت اور مذہبی آزادی کا اصول ایک مسلم اصول ہے. د دې نه علاوه په اسلام کې عبادت او مذهبي ازادۍ اصول چې دی یو منلی شوي اصول دي چې اسلام غیر مسلمو ته اجازت چې دی هغه ورکړی دی. لہٰذا غیر مسلموں کو بھی اپنے وطن کی قومیت سے گہری محبت ہو سکتی ہے. نو په دې وجه باندې غیر مسلمه چې کوم دي هغو ته خپل هغو ته هم په دې وطن کې د قومیت جوړ محبت چې دی هغه کیدی شي ورغونی شي او پکار دی هغو هم خپل وطن سره دقسې محبت کوي. دا د دو وطن هم دی او زموږ هم دی په شریکه باندې دی. پاکستانی قومیت اور وحدت کے لیے اسلام. تو پاکستانی قومیت یعنی پاکستانی لوگوں کا رہنا، قومیت یعنی اکٹھے رہنا، اتحاد و اتفاق د وحدت یعنی اتفاق او اتحاد دپاره اسلام چې دی هغه ضروري دی چې په موږ کې اسلام وي، موږ مسلمانان یو، موږ به د دې جنډې لاندې چې دی متحد یو، زموږ قومیت چې دی هغه به منلی کېږي. اور ان تاریخی احساسات کو زندہ رکھنا لازم ہے او دا تاریخي احساسات چې ژوندي لرل چې لازمي دي. تاریخي احساسات یعنی اسلامي ژوند چې موږ د اسلام دپاره د عمل حاصل کړی ان چې ملک ظهور میں آیا چې باغی سره د عمل چې دی هغه جوړ شوی دی. ظهور میں آنا یعنی بننا. خدا نے ہمیں جو جغرافیہ عطا فرمایا اور اللہ تعالیٰ سے موږ له کومه جغرافیه راکړې ده اس کو یکجا رکھنے کے لیے اسلامی جذبہ بہت قیمتی چیز ہے. نو د دې یکجا یعنی اکٹھا د دې د یو ځای ساتلو دپاره اسلامي جذبه یعنی اسلام سے محبت دا ډېر قیمتي چیز دی. چې زموږ د اسلام سره محبت وي نو دا جغرافیه به ژوندی، دا ملک به ژوندی. اس کے علاوہ اردو زبان بھی یکجہتی اور یگانگت کا بہت بڑا وسیلہ ہے. د دې نه علاوه اردو ژبه چې ده دا هم د یکجهتۍ چې زموږ د ټول اقوامو د ټولو صوبو چې دی یوه ژبه ده او هغه اردو ده. نو د اردو په ذریعه باندې موږ ټول چې دی هغه رایه یو. نو دا زموږ د یکجهتۍ او یگانګت د اتفاق یو غټه وسیله ده، یو غټه ذریعه ده. نو د مباحث نه راخیستی شوی دا مضمون او په دې ځای باندې اختتام کوو.